سلامونه او نیکی هیلی ټولو لارو برو افغانانو پښتنو خویندو ورونو ته وی ابای مرکو که په لارو که په چاړو عمران خان دې د صدراعظم توم نه خلاص کو که په هره طریقه و خو لاړو خو زه نن خپل د دغه لایب زما مقصد ښکته پښتنو ته دی زه راته ګلخانان نه ویم زه راته ورونه ویم دا زما خبرې ښه په غور واورې زما خبرې الحمدلله ما چې څه ویلې په دې میډیا باندې ټولې رښتیا شوي ما به دا ویلې چې یاره پاکستان د امریکې یو غلام هیواد دی دا د قانوني ده د هغې او د هغې په امر کېني او پاسېږي تاسې به راتلی بد رد مو ویلې نن تاسې خپله ویوئ چې پاکستان پوج مشران چې دا د پاکستان دا د امریکي غلامان دي او دا ملک چې دی آزاد نه دی خپله عمران خان خپله د دې اقرار کوي چې موږ آزاد نه یو خپله حمید ګل داسې ډېرې دغه شته دی ویډیوګانې شته دی خو زه تاسې ته نن یو پیغام پرېږدم چې نن دغه دغه درېیم تاریخ دی د څلورمې میاشتې 2022 کال او دویمه روژه ده زه تاسې ته دا ویم چې تر څو پورې واورئ زما ښکته پښتنو خپل ځان هم پېژندلی نه یې او د دې د دې د دې شینم ځان را ایستلی نه چې زنده آباد او مرد آباد په خدای یقین وکړه چې تل مو دا مذلیل او تباه او برباد باسي نن خو تاسې له سره یو بله ډرامه وشوه چې تاسې ته دا وایي چې یاره درې میاشتې بعد به انتخابات کېږي او دارې تاسې ته به بیا په یو بل مصیبت کې اخته کوي تاسې ازامې ښه دا وینمه دغه پښتانه د ښکته پښتانه چې وروره لانګ مارچ دی ورکوټی مارچ دی ټول بستري اچولي او اسلام آباد ته خوش یاستئ خپله لار یې دنه خپل مقصد یې دنه هېر کړی زه د تبلیغ خلاف نه یم زه خپله یو تبلیغي سره تعلق ساتم زه خپله فیروزه لګوم زه خپله په ګچ کې ګرځم خو اوس تبلیغي مرکز یې دلته په لاهور کې جوړ کړی دی او د ښکته پښتونخوا نه ټول تبلیغیان هلته منډې وایي نو د تبلیغي مرکز غټ مرکز ولې په پېښور کې نه جوړېږي چې یو دوه کسه پښتانه ورسره په کار روزګار شي نو تبلیغ له 95% زه ځم او بکسه مې اچولي شی مهربانه لاهور ته په بس باندې ناست یم په زرهاو روپۍ کرایي لګوم او هلته مصرفونه کوم او هلته ځم ویني په دې باندې تاسې ځان لږ پوه کړئ زما دا خبره واورئ چې زما د دې خبرې مقصد څه شی دی تر څو پورې چې زمونږ افغانستان یو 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 مضبوط افغانستان یو اقتصادي افغانستان نه جوړ شوی یقین وکړئ که تاسې ښه ورځ وینئ که تاسې زما نه ښه ورځ وینئ یا پښتنو زما په مخ لاړې راټوکئ ګورئ تاسې همدغه چغې والئ چې اشرف غني لاړ شي او ملي اردو ختمه شي ګوره تبلیغات سم لاسته راغله اشرف غنی هم لاړو ختم شو زمونږ ملي اردو هم لاړه ختمه شوه آیا په تا باندې رڼا راغله آیا په تا باندې کومه ښه ورځ راغله ته خو نور هم بدتر شوې ته خو نور هم د تورو شپو طرف ته لاړې اوس که دا عمران خان دلته ناست یې په دې رئیس صدراعظم باندې تا کومه ورځ ښه شوه ته ماته وایې چې څومره ته لاړې په دوبۍ او په قطر او په دغه کښې او په بلو ځایونو کښې او په نورو ځایونو کښې ته مسافري کې ته وروره مزدوري کې تا ته څه پاتې شو زما مقصد د خبرې دا دی زما مقصد د خبرې دا دی چې دوه فیصلې به تاسې کوئ دوه یا به لوی افغانستان ته کمپین کوئ لوی افغانستان به جوړوئ د لوی افغانستان دا کوئ چې لر او بر پښتانه افغانان سره یو شي دغه زمونږ او ستاسې د خلاصون لاره ده یعنې قسم په خدای دی چې دغه سپین پلو نو د هغې په ځای باندې دا تورمخی پرېښودو او ورته وویل چې همېشه به دا افغانان دا پښتانه به ټکې او دا پسې مهربانه غلامان ساتي دا مقه پروژه ده په تاسې عملي کوي تورمخی پنجاب یې په تاسې باندې عملي کوي او لګیا ده در باندې او دا شی ګوره نن وګورئ تاسې خپله وګورئ چې د عمران خان ګناه دا ده چې هغه یو پښتون دی نور هېڅ ګناه د عمران خان نه شته د عمران خان ګناه دا ده چې هغه لږ رښتیا وایي د عمران خان ګناه دا ده چې هغه د دې په خوښه باندې وروس ته لاړو او هلته د وروس حمایت د وکړو چې یاره اوکرین کښې ته ښه کار کوي همدغه باجوان د دې پوج په مشوره لاړو مګر هم اوس وګورئ د همغه پوج مشر د عمران خان په خلاف باندې بیان ورکوي درې میاشتې پس به څه شی وي دلته به انتخابات وي دا په ریکارډ باندې ویم چې عمران خان به یا 50 سیټه لي یا به 60 سیټه لي دا به دلته اپوزیشن کښې لګي او تاسې به وروره سړکونو ته راوځئ دا دی وغه دی په دې باندې به تاسې بیا غولېږئ دوه لاره بله لاره زما دا ده چې یا ځان ته یو ښکل پښتونستان ځان ته جوړ کړي آزاد پښتونستان خپل صدراعظم هم وي خپل رئیس جمهور هم وي خپل پښتو لیکل هم وي خپل ملک هم وي ګوره موږ د ډورن لین نه منو خو زما خپله ذاتي رایه دا ده چې پښتونستان جوړېږي ځان ته زه هېڅ د دې مخالفت نه لرم ځکه زما ورونه استئ زه غواړم چې زما زړه دې پنجاب نه خلاص شم او موږ او تاسې سره ټول یو اتفاق اتحاد ته کار وکړو که دا ونه شي دا تر عمره پورې به تاسې ذلیله استئ تر عمره پورې دا درې اویا کاله تاسې ګوره غلامان وساتلی دی پاکستان دی پنجاب
نن تاسو معلومات شو چې تاسو غلامان سي دغه سي نو ازادي کو غواړي چې ازادي والی غواړي چې د دوبۍ نم خپل مسافر به ته خپل بچیانو ته راشي د سعودي نم مسافر خپل بچیانو ته سواته ملکان دي ځینې ته به ته راشي نو هغه لپاره واحد لاره داره چې تاسو یو ځان ته آزاد پښتونستان جوړ کړئ د دې لپاره پریدي دا اسلام آباد او دا لاور او دا منډې لانګ مارچ او کوټې مارچ او ته مهربانه بسرې او دغه مچولي تاسو همیشه استعمال شوي یاستئ ما تاسو ته بل ورځ په لایف کې ویلې چې د پوج کې چې استفاده دې کېږي د پښتون نه کېږي پښتون په پوج کې استفاده دې کېږي کارت اخیستل کېږي کم پښتانه پوجیان چې دي هغه انډیا ته راتم په جنګه چې دلته یې بلوچانو سره هم په جنګه چولي سي مهربانه دلته یې خپل پښتانه هم وژلي دي په وزرستان او په دې ځایونو کې نو د خدای په لحاظ په دې باندې 15 منټه سوچ وکئ د سکواش لوبه چې و جهانګیر خان جهانشیر خان دا ساسې ده کرکټ ساسې دی ایټم بم ساسې دی برق ساسې دی دغه هر شی مدنیت ساسې دی پنجاب یې مزې کیسې مهربانه چې په تا باندې وړه لږ شار چې پنجاب یې در باندې بندی نو زه درته دا خبرې روجې میاشته دي درته د شیطانت په نظر نه کوم زه یو پښتون یم یو ساسې ورور یم زه درته کوم که تاسې یې منئ که نه یې منئ که کنځلې کوئ که بدرت کوئ که هر څه کوئ دا خو هم درې اویا کاله تیر شوي چې اووه سوه کاله هم تیر شي په دې پاکستان کې به تاسې غلامان سئ زه تاسې ته وایم د ښکته پښتونخوا پښتنو دا پوځ چې دی دا ستاسې په خلاف جوړ شوی دا پوځ ما تاسو ته بله ورځ په لایو کې ویلې چې د پاکستان نو جوړ چې شل کاله مخکې د پاکستان پوځ جوړو اول ملک جوړېږي که پوځ جوړېږي نو ستاسې ملک چې دی ستاسې وطن چې دی هغه افغانستان دی ستاسې مورنۍ خاوره چې ده ستاسې پلارنۍ خاوره چې ده افغانستان دی وطن وطنونه جوړېږي او ملکونه جوړېږي او ورانېږي نو دا ستاسې ملک دی دا جوړېږي اسې ډېر ملکونه جوړ شوي او دغه شوي نو تر څو پورې چې تاسې دې ته کار نه کړی یو مضبوط افغانستان یو طاقتور افغانستان د نظامي لحاظه د هر لحاظه قسم په خدای دی چې لر به په بر باندې وخي او بر به په لر باندې وخي زه نن ګورمه ما ډېره موده وکته ګورئ د یو پنجابي بل پنجابي ته کنځلې نه کوي تاسې به په دې میډیا کتلي د انډیا پنجابي د پاکستان پنجابي ته کنځلې نه کوي مګر موږ لر او بر پښتانه یو شیم پرې نه خو د یو بل ته دلته راځو ورو توهینونه باچاخان بابا ته کنځلې میرویس خان بابا ته کنځلې محمود غزنوي ته کنځلې چې مهربانه ډاکټر نجیب ته کنځلې احمدشاه بابا ته کنځلې نور زموږ لر او بر ټول مشرانو یو بل ته یاد سم څه تاسې حاصل کړ تاسې ما ته دا ووایه دا ووایه اته کاله تاسې کنځلې وکړې خور مور هم یو بل ته یاده کړه تاسې ته دومره شیا په لاس باندې درغې نه نو ګورې همغه پنجابی دی همدغه قدرت به د پنجابي په لاس کې که هغه د پوج په دغه کې که هغه د عمران خان په لاس کې هېڅ شی نشته زه ما راته وویل چې زه د عمران خان یو مینهوال یم حالانکه عمران خان ډېر بیانونه د افغانستان په خلاف ورکړي ډېر داسې کارونه یې کړي چې د افغانستان په خلاف دي خو هغه عمران خان استعمال کړو زه په دې زما سر خلاص دی په دې باندې زما مغزه خلاص دي چې عمران خان دلته یو شو او دا یو ډیپرس یو داسې حکومت یې ورته جوړ کړی چې ټوټه ټوټه زه د پاکستان په ټول قانون باندې پوهېږم چې د پاکستان آئین څه شی دی د پاکستان عدم اعتماد څه شی دی ووټینګ څنګه کېږي هر شی په دې ټول باندې زما ما په معلومات حاصل کړي ما دا شی نه مغزو نه ایستلي دي نو خبره دا ده چې زه تاسې ته وایم پښتنو ورونو زما ښکته د پښتنو ورونو نور همدغه ټایم دی چې راپاسېږئ صرف دا چغه ووښي همدغه ټایم دی همدغه هم ټایم دی چې هر یو تاسې د نوي پښتونستان غږ کوئ د آزاد پښتونستان غږ وکئ خپل ځان ته وطن جوړ کړئ په خدای یقین وکړه چې دغه تاسې همدغه لږ سوچ وکړئ چې ته ماته وایې چې دوبۍ به خیستئ که سوات به خیستئ ته ماته وایې سعودي به خیستئ که دیر او ملکان او دا ځینه به خیستئ وزیرستان به خیستئ نو ته هغه سرو شګو ته ځې خپل بچیان پرېږدي هر شی لري ټول حد تیل لري برق لري د دنیا هر شی لري ته مجبوره کړی سې مهربانه چې یا در باندې د لاور چوکیداري وکړي یا در باندې لاړ شي د ارم مزدوري وکړي مزدوري بس شی نه دی خو زه دا وایم چې یو ګل ګلزار غونده کې وطن ته لري ته ولې خپله هلته ولې مزدوري نه کوې خپلو بچیانو سره بېګاله ولې شپه نه کوې خپل مور او پلار سره ولې شپه نه کوې نو دا ټول یو سازش دی که په لر کې دي که په بر کې دي دا واورئ افغانانو قسم په خدای ده چې دا یو سازش دی او دا هغه سازش دی ما راته وویلې چې موږ شکست ورکړی انګرېزانو له موږ نه بدله دي موږ نه غازي امان الله خان په وخت کې چې کوم شکست ورکړی موږ نه بدله دي ما تاسو ته په بل ولایت کې وویلې چې موږ ګوره دغه کوم جنګ چې و د وروس چې راغی افغانستان ته دا د وروس او د امریکې جنګ و دا زموږ جنګ نه و ځکه په 1940 کې دغه تنظیمونه جوړ کړي وو پاکستان دغه د اسلامي په نوم باندې په افغانستان چې کوم دغه دهشتګر دغه د جهادي لیډران راغلي وو دا ترورستان دا د اسلام او د افغانستان دشمنان دي د داود خان
چې یو نظامی یو د نظامی لحاظه د د د د اقتصادي لحاظه هر لحاظه یو مضبوط حکومت د هغې په خلاف باندې هلته جهادونه شروع کړه. اوس وکاته دا خبره زمانه دا د کرنل امام په کتاب کې تاسې وګورئ چې هغې پکې لیکلی دي چې موږ ته په 1940 کې امریکایان وویلی دي وغوښتم او ما ته یې دا وویل چې د افغانستان جهاد ته ځان تیار کړه. نو په هغې وخت کې روسان نه وو راغلي، روسان خو په 1980 کې راغلي وو. نو خبره دا ده ګورئ که چېرته دغه دغه د پاکستانه به خلک چکر ته تلل افغانستان ته، دا د زیارشاه په وخت کې زموږ وطن چې و ته سرکونه وګوره، ته کابل وګوره، ته پوهنتونونه وګوره، ته شپخانې وګوره، ته نظامي شینه وګوره، دغه ټولې ویډیوګانې وشته دي. هغې واغسته همدغه پنجاب د همدغې د سوربریت په امر باندې هغه لاړو، هغه د داود خان نظام ته دسیسه جوړه کړه، هماغه د ډاکټر نجیب نظام ته دسیسه جوړه کړه، ټول یې موږ ټوټې ټوټې کړو. نن موږ د دوه F-16 تیارو، F-16 تیارو قوت نه لرو. دا د طالبان حکومت کې دوه تیاری کجاو چته شوې د امریکایانو شپاړسم ډوله یا B-52 په څه شي وولو موږ په څه شي وولو ولا د ارګه ته بمباري کې څه شی به وکړو ولاکې کولی شو. دا خواسې موږ په دې خبر وانې موږ سر خلاص دی. نو خبره دا ده چې موږ یې دومره مضبوط قوت او دومره کمزوري کړو چې تر څو پورې ستاسې لوی کور افغانستان مضبوط شوی نه وي او هغه یو سټراند شوی دلته بله لوبه روانه ده. یعنی دا زما خبرې واورئ منه یم، واورئ خیر دی منه یم که مخالفت والم یم واورئ. باجوه دې بیا پیسې اخیستي د طالبانو په سر یې اخیستي او ستاسې پښتنو ستاسې په سر یې اخیستي. دلته یوکرین کې چې کومه لوبه وروسته شروع کړې اوس دا غواړي چې امریکا د دې طرف نه لوبه شروع کړي، د افغانستان طرف ته وروسته سردردي پیدا کړي. پیسې به څوکلي، ډالر به څوکلي، پنجاب بیلی او پښتون به بیا ټوپه غاړې ته اچولی چې زه جهاد ته روان یم. که دا شی ونه شو ای پښتنو افغانانو که مړو ما او دا خبره زما درو شوی چې تون نالت یو خدای دې بیخي ومبخه، دا خبره به همدغه شانې کېږي څنګه چې په 2001 کې طالبان خرڅ کړه په 250 ملکونو. که همدسې دا طالبان دې پاکستان خرڅ نه کړه زه د خدای را خرڅ کړي دي، د دې سودا یې کړې ده. تاسې د زلمي خلیلزاد خبرې واورې یو درې ورځې مخکې په اسلام آباد کې دوه ورځې مخکې څه شی ویلي چې دا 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 دغه به تاسې ته راشي، ویډیو به تاسې ته مخې ته راشي. نو خبره دا ده افغانانو ورونو، پښتنو ورونو، په دې نور د دې جلسو جلوسونو نه زه په قلاره کښېنئ، ملنګ مارچونو ته ځئ، مجلسو ته ځئ، خپل د آینده د بچیانو غم مو کوئ. او هغه دا دی چې یو لوی پښتونستان، یو ازاد پښتونستان تاسې ځان ته اعلان کړئ. اعلان کړئ دا ټکه پورې دا لوی افغانستان دی. خو زما خپل ذاتي نظر دا دی چې زما ورونه اصلی که لوی پښتونستان مې د پنجاب نه به خلاص یو، موږ او تاسې به ټول یو دغه لکه د قطر یا د دوبۍ یا د ابوظابۍ غونده کې به دا زموږ یو دغه مهربانه. نو دا زما دا د زړه خبرې دي کومه خو که عملي کېږي او که نه عملي کېږي، خو زه تاسې ته دغه روژې میاشته د زړه خبرې کوم. زه تاسې ته کنځلې نه کوم، زه تاسې ته بدرد نه ویم. نن ما یو ویډیو وکته چې چېرته په سعودي ملک کې عربو ملکونو کې دوه پښتانه په خپلو کې سره نښتي. ولې د خدای ظالمانو په څه شي تاسې نښلئ؟ پنجابۍ د بل پنجابي سره نه نښلي، امریکایي د بل امریکایي سره نه نښلي، عرب د بل عربي سره نه نښلي. ولې تاسې داسې کوئ؟ نو خبره دا ده چې زموږ همدغه لوبه ده. پنجاب بیا لوبه شروع کړې ده، عمران خان یې د لاخوا کو. انتخابات چې دي دا خو د پوج سلیکشن دی، خپله د پارټیانې وي پوج به ورورسې مهربانه چې څوک یې خوښه یې د امریکې په خوښه همغې ته به دغه ورکوي. تاسې به دا درې میاشتې بعد ښه منډې به وکړئ، ویډیوګانې به وکړي او دا به وکړي عمران خان زنده باد او دا وغه، او اخره کې به هغه سړي له قدرت ورکوي چې څوک د امریکې په خوښه دلته په دې چوکۍ کښېني، څوک د باجوا په خوښه کښېني. د هغې دا چوکۍ ده، نه د عمران خان ده، نه د بل ده، نه د بل ده. عمران خان یې دلته ښه دلس مهربانه د پښتون. عمران خان هغه سړی و چې د پاکستان نه زیات عزت په انډیا کې و، د پاکستان نه زیات عزت په انډیا کې و. د عمران خان خپلې خبرې دي، شهید افریدي خپلې خبرې دي، مګر هماغه عمران خان یې د ټول انډیا دښمن کو. او دوه سره خپله نه وسره ولاکې د نواز شریف دښمنی جوړه شوي، نه ولاکې وسره شهباز شریف دښمنی جوړه شوي، نه ولاکې وسره د کمر باجوا دښمنی جوړه شوي. سی مهربانه همدغه عمران خان دلته ویوړو، هلته وروره د انډیا طرف ته سی مهربانه ګدواره ایله کړه، او د هغې ته وروره پټګیانې د سیکانو پټګي ورته وویل، او دلته ورته خارونه وویل. او سی مینم هغه شین مزاري ده کې چې ده هغه سردي ول سره هغه د انډیانو فلمونو والا سره داسې په ټرین کې جنګېده هغه دومره نه ده هغه غټه. نو خبره دا ده چې هغه کارونه دلته وکړه، او دلته څه وکړه؟ په تورخم کې زموږ مالونه د افغانستان د قندهار طرف ته مالونه هغه ټول خسا شو. زموږ رومیان، زموږ انار، زموږ انګور
دلته خپل پختون د پی ضربه ورکړه الته خپل ور خپل نسل چې دی اندوانو د سکانو نه دی هغه طرف ته مهربان غدوا دغه غدواری وته جوړه هغه طرف ته وته ور بارډر نه لکړه او دلته چې خپل پختون خپل قوم پروت دی هغه سره مهربان سیمه خاردار لګي او دغه زمون پختون پاغه د انډیا له دشمن وي پاغه خوشاليږي مګر دې طرف ته خپل قوم پروت خپل نسل پروت دی پاغه وانه سیمه مهربان دی خوشاله نه کې چې څه کوي چې ماجر دی دغه نه تماته دا وایا تما ته دا وایا چې تا ته خطر نه انډیا نه ده که د افغانستان نه ده تا ته خو ټوله خطر د انډیا نه ده مګر انډیا طرف ته بارډر خلاصیږي تجارت کیږي او شهباز شریف د خپله وایي چې هغه یو دماکه په لاهور کې وشوه وایي چې یا طالبانو په لاهور کې دماکې مه کوئ په لاهور کې دماکې مه کوئ په وا چودري چې د عمران خان په حکومت کې غټ وزیر دی خپله وایي چې هغه پنجاب او دا پنجاب خرابیږي ولې دا هغه د پښتنو وطن او دا د پښتنو وطن چې خراب شي برباد شي خیر دی خو ستا پنجاب او هغه پنجاب دې نه خرابیږي نو نور تاسو ته څه رقم دغه وضاحت وکړي نو خبره داره چې پاکستان ستاسې نه دی زما ښکته پښتنو ورونو پاکستان د بل چا دی تاسو ته دا ویډیوګانې ما ډېرې ډکې کړي او په ثبوت مې دلې ویلې د مولانا بیژګر صاحب خبرې تاسې واورئ د ډاکټر اسرار احمد خبرې تاسې واورئ د حامد ګل خبرې تاسې واورئ د عمران خان خبرې نن خو تاسو ته هر یو ته دا په ثبوت ورسېده چې پاکستان یو غلام هیواد دی دا آزاد نه دی دا د بل چا په لاس کې دی درې اویا کاله تیر شو چې اووه سوه کاله تیر شي تاسې به همدغه شانې غلامان استئ همدغه شانې به بدبخت استئ څوک به ځئ دوبۍ ته به مزدوري کوئ څوک به ځئ ورور صاحب مهربانه کراچۍ او لاهور او نور نور ځین ته ټول در په درې پښتانه افغانان نو خبره زما د لایب مقصد دا نه وو چې دګنې په دې روژه کې په دغه راشم یعنی غلط تبلیغات وکړم یا داسې خبرې وکړم ځکه د روژې میاشت مبارکي هم درته د روژې میاشت ته وعلیکم السلام خبره داره چې دا اوس واضحه شوه چې دا پاکستان چې دی دا نه د پښتون دی نه د بلوچ دی نه د سندي دی دا صرف د پنجاب دی او واک اختیار یې د بل چا په لاس کې دی عمران خان لاړو خدای ته خوشحالیږم چې درې میاشتې بعد انتخابات کېږي درې میاشتې بعد چې انتخابات کېږي څوک یې ګټي همدغه پارټیانو کې چې کوم یو خوښ یې د پنجاب همه قبره ولي کې نه وي تاسې پښتانه به بیا جنډه درکړي زندآباد او مردآباد خپل بچیان او خپل فامیل به دنه پاتې نو زما همدغومره لایې په افغانانو پښتنو ورونو چې د دې دپاره پښتانه باید کمپین وکړي خپل ازادي موالئ خپل واقعي موالئ زبردست ټیم دی چې هر څوک تاسې مشر ټاکل کېږي که هغه اسمان یار ولی خان صاحب وي که هغه ایمال ولی خان وي که هغه عمران خان وي که منظور پښتون وي که علي وزیر وي که نور تاسې مشران چې هغه د دې وطن ته خدمت وکړي او د هغه خپله ژبه خپل تر څو پورې یا خبره یا ساتئ تر څو پورې چې تاسې خپله ژبه باندې کار نه کړي خپله ژبه په مخ کې نه وړي تاسې باندې ترقي والله چې بالکل دغه ده قسم یې کې په تاسې ترقي چې خپله ژبه باندې لیکل ویل دا وکړي اله به تاسې پرمختګ کوئ دا په پنجابۍ په اردو ژبه باندې دغه نه کېږي زه تاسې یو څو مثالونه درکوم پاکستان جوړ شوی د لا اله په نوم باندې قانون پکې څه چلیږي کوم قانون پکې چلیږي د برطانیې قانون پکې چلیږي که نه چلیږي ښه ملي زبانې څه شی دی اردو د کوم ځای نه راغلې ده د انډیا نه راغلې ژبې هم پردی شوه ښه ملي ترانه چې ورته وایي دا قومي ترانه چې ورته وایي دا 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 په کومه ژبه ده دا په پارسۍ ژبه ده نو ما ته دا ووایا چې یو شیم دا خپل نه لري دا ټول یو دروغ دی یو دغه یې جوړ کړی تاسو ته تاسې په دې غولي ولستئ چې پاک آرمي زنده باد پلان موږ پرونه بله ورځ ویل چې موږ د عام پوځیانو خلاف نه یو عام پوځیان اقربانان شل زره یا دېر زره یا څلوېښت زره روپۍ معاش بالي خپل بچیانو ته بولي ټوله لانجه چې ده د دې پوځیانو جرنیلانو کرنیلانو ده دا ټول د هغې د امریکې په بټنه باندې کېني پاسي او دا بیا مهربانه عمران خان خو داسې کو چې سیا مهربانه صرف زما لویه ګناه دا ده چې پښتون یم بس دغه لویه ګناه ده نور هېڅ شی نه دی نو خبره دا ده افغانان ورونو پښتنو ورونو ویښ شئ د دې جلوسو جلوسونو او د دې اسلام آباد د لنګ مارچونو نه نور ځان را خلاص کړئ یو خپله خپلواکي موالئ خپله خپل ازادي موالئ دومره تاسو په د انګرېزانو په وخت کې غلامان نه وئ لکه اوس چې غلامان استئ دومره تاسې د هغې په وخت کې غلامان نه ویل لکه دا خبره ګورې عمران خان وکړو تاسې ته ما څو ځل په دې لایفونو کې کړې ده بل په درې ورځې مخکې دوه ورځې مخکې ما یو لایف وکړو ما له پاکستاني روپۍ را پرېوځي په هغې وخت کې په یو سل اتیاو کې وکړه څوک نن یو سل شپږ اتیا کې ده په یو ډالر نه یو سل شپږ اتیا په دغه ډوري ډالر ته جوړ یو ډالر نه یو سل شپږ اتیا پاکستاني روپۍ جوړي کېدای شي یو سل نوي ته سبا ورسي نو اقتصادي حالات هم خراب دی او بل جنگ تمړي پښتنو تاسې ته سه مهربانه د جهاد ټیکه تاسې سره درکړې ده د جنت ټیکه ته ټول په لرې په بر وجل او بری په لرې وجل زه په دا عیسای کې په دغه پښتنو غا کوم چې خپل پښتانه هم ډېر تباه او برباد کړو د خدای په لحاظ باندې مرګ لرئ که نه لرئ دې پنجابي ته هم درې اویا کاله کار وکړو او صرف د دې لپاره هم کار وکړو چې دېرش رقم دې بنګالیان شهیدان کړو
په لکاو په بلوچستان شهیدان کو همداسې په افغانستان کې په لکاو په میلیونهاو خلک شهیدان کو د خدای دپاره راپاسېږئ او د خپلو پښتنو دپاره ازادي والی تباه برباد کړ نه سوات کې ظلمیان او زنانه پرېښودي نه په ملکان باجوړ دیر کې او نه په وزیرستان کې او نه په افغانستان کې نور څه شی کوئ دومره ظلم خو ولاکې موږ سره کوپارو کړې لکه څومره ظلم چې دغه د پنجاب په نوم ریاست باندې موږ سره وکړو تباه برباد کړو لر او بر پښتانه همې موږ نه همې موږ بې عزته کړو همې مړه کړو همې دنیا ته دهشتګرد معرفي کړو همې په دنیا باندې خرڅوي اوس باجوه ستاسې د سر نوې سودا کړې ده بیا ورته بوجۍ کنټینرې د ډالر را روان دي صرف د پښتون افغان په تباهي او د بربادۍ دپاره چې دا یو نوي جنګ ته چې وروس طرف ته به دا جنګ شروع کېږي ما در باندې غاړه خلاصه کړه که دا زما خبرې هر رقم چې وي خو زه یو خبره راته کوم چې نن وګورې په یوکرین کې څه روان دي په یوکرین کې څه روان دي همدغه امریکا ده په دغه ملکونو باندې اوس همقه خپله سلا خرڅوي هغوی زه جنګ ته نه درځم میزایلم ورکوي هر څه ورکوي همقه وروس ته وګوره په کوم ځای کې ونخلو ته مهربانه داسې میزایل ورکوي چې تیارې مته ولي داسې میزایل ولا ورکوي چې مهربانه ټانګونه مته ولي همدا کار یې موږ سره موږ مجاهدینو سره موږ ته بیا هغه سلا راکوله چې وروره موږ به د وروسۍ تیارې ټانګونه هر شی شته موږ ته خو یې نه راکوله خپل کار رانه کوو خپل کار رانه اغوستو وروس سوپر پاور د دنیا هغې وخت کې رشیا سوپر پاور وو هغه موږ مات کړو امریکا سوپر پاور شوه موږ څه ګټه وکړه موږ خو ګټه ونه کړه موږ خو هغه د دې دواړه کافر دي موږ ته یو شی دي د امریکې نه وروس خو د امریکې نه وروس خو دومره دنیا لپاره نسخه نه وو لکه دا چې دغه شو نو موږ بیا چې موږ وروسه مهربان تاجکستان ازبکستان ازاد کړې دا ټول هسې پولاوي خبرې وي دروغ وو چې یو سړی خپله دا ټکه پورې خپل وطن نشي ګټلی نو هغه به تاجکستان او برلین به سه ازاد کړي په دغه دروغ خبرو باندې موږ دغه جهادي ټیکهداران وغولولو په دې نور مغولېږئ د اتفاق دپاره کار وکړي او داسې ووایي چې افغانستان هر یو پښتون افغان ده ووایي چې افغانستان زموږ لوی کور دی موږ به افغانستان مضبوطو قوت کوو بیا به موږ وروره په عمل کې کېږو تر څو پورې چې افغانستان قوت کې شوی نه وي په عمل کې شوی نه وي او یو د معاشي لحاظه د نظامي لحاظه یقین وکړئ پښتنو چې په تاسې باندې ښه ورځ والله وګورئ رانه او فقط یې دغه کارونه هم کول چې اشرف غني ختم شي ملي اردو ختمه شي ختمه شه تا در څه په لاس راځه ته په سعودي کې ناست یې به په دوبۍ کې ناست یې څه در سره په لاس زه څه درلم همدغه د داود خان وخت کې یو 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 قدرت و دلته افغانستان د دې افغانستان نه به دې قبایلو ته پیسې راتلې د ډاکټر نجیب صاحب وخته پورې دې قبایلو ته پیسې موږ وزارت لرو وزارت قبایل دا داسې وو چې د افغانستان ستاسې د پلار نیکه یو کور دی ستاسې د پلار نیکه یو وطن دی دې ته په سپک نظر مه ګورئ په درون نظر ورته وګورئ موږ په عمران خان باندې موږ هېڅ کوم دغه نه لرو ما مخکې میلې موږ دغه نه موږ چې کومه مینه اشرف غني ته ورکړې هغه عمران خان صاحب ته ورکړې او موږ که نن افغانستان یو مضبوط دغه وې نن پنجابي دومره جرأت نشو کولی څنګه چې د داود خان په وخت کې پنجابي جرأت نشو کولی چې دا ټک نه پوجي راوړي همدغه شان ډاکټر سیم نجیب په وخت کې پنجابي جرأت نشو کولی چې تورخان ته راوړي چې دا ټک نه راوړي خو خبره دا ده چې دغه جرأت وته موږ ورکو موږ یې استعمال کړو موږ یې دومره کمزوري کړو چې نن سیم مهربانه موږ د یو معمولي پنجابي جواب نه یو هغه روانې نخرې کوي دنیا ته مر رقم د معرفي کوي په الله سپاره مخروجه ولرئ السلام علیکم وعلیکم السلام عزتمن شي دا زما لایف یا ساتئ دریم د اپریل 2022 کال دی او د روژې میاشت ده دا لایف زما ځان سره سیب کوي چې همدغه کار به کېږي عمران خان بیا نه راځي وروره هسې ځان ده په غلطو خبره نه وکوو عمران خان یې دله ختم کړو او نه د هغې د راتګ چانس شته او نه یې غواړي اوس یې لرې کوي ولې چې دا یې غواړي خبره داره چې همدغه یو پلان و تاسو ته په مخکې یو شی راواچو چې یاره درې میاشتې بعد به انتخابات کېږي انتخابات په پاکستان کې چېرته کېږي خو د پوچ وخره چاله چې وروره دا کې ستا وټ جر چاته په بکسه کې ورواچو نو په الله سپارمه خوشحال آباد اوسئ زنده باد لر او بر یو افغان جوړیږي به یو لوی افغانستان انشاءالله دا درې رنګه ملي بیرغ به انشاءالله موږ او تاسې په اټک ودرو زما ارزو دوه اپشنه دي یا لوی افغانستان یا ځانته یو پښتونستان په الله سپارم خو وخو لرئ